زما سترګو نه وخېږي سامي بندېږي را ماتېږي قار راځي بلډ پرېشر مې وخېږي ګرځېدی نه شم وپړسېږم لکه انسان نه طبیعي انسان نه ښکارېږي ټول دنیا نه ته خړه وي چې کله دلته راشم دا ماشین نه ته ولېږي او ګنټه به وچېږي زه یم چې او دا انسان دی ریزان چونکه تعداد ډیر زیات سیوا دی د غیوس زمونږ د خارجي جرم ماشینان هغه نه تعداد کې نه دی خیر دل چې مریضان نغری د غونم پښتنه کوي چې د زګي برتاو څنګه دی کم چې د افا خورشي وو او وسه پیریډ راغلی سخ وخ راغلی په هاسپټل باندې دا غي حواله سره چې د سامان دوته بهر نه ملوي کو دنه نه ملوي رو السلام علیکم نام دې سدا د کم زګي سرسړنه عثمان دی عثمان خډایلاسز د سونو مودینه کېدل دا وس کو تقریبا سلور میاشتې وشو چې شروع کې کړی دا سلور میاشتې در ته دا کم سامان وغیرہ پیپ وغیرہ ډایلاس زبر کم سامان لګي دا تاسو سره کم تر په ملويږي دا د هسپتال نه ملويږي ها او باز رم ټیم شارټ شي به موږ بار نه راوږو خجی ها هسپتال دنده چې کم سټاف ته ډاکټران دي دروی څنګه دستو سره داو دی خو په ډیوټي کې یو ته چې کم ټیم موږ راو شو موږ کار کوي خجی ها کار کوي په ایمرجنسي راو شو په ایمرجنسي کې موږ یو دغه او د 24 غنټې ناشې دي خوشاله ده هسپتال باندې نو خوشاله دي په دې او دغه زمون کار کیږي ځکه بس یو بیا زمون کار نه کیږي بل ځای کار نه کیږي دل د کار کیږي په پی خبر کې غواړې څه چیرې نور څه امپروو شي په هسپتال کې څه خواله راشي چې نور غریبانو خلکو ته سہولت جوړ شي اشته شیخه ده اشته شیخه ده هغه پوره ده هغه سہولیات دونه خدي چې اشته برابر ده اشته برابر ده خلا د روغ صحت درکا زمون دعاګان سره دي سیر جزاک الله خیر کوم درا ګورا دام د الله طرف یو امتحان دی دنیا ته انسان روړي کی کنه سخ وخت پراولي او سخ وخت پچاره ولي الله ګوري په خپل نیک بنیادم باندې چې په دې سخ وخت کې دا سګي نو په دې به شکر وباسي ښا د الله لاغ لاغ شکر دی الله دې دنیا ته را لګلی او الله به دې دنیا نو وباسي مرکه به واپس هم پیدا کړي دا د الله تقسیم دی په هر حال باندې د الله شکر خزه د هاسپټل باندې کې راته وای دا کم سامان وغیره چې تاسو ته د ډایلاسیس لپاره دی خو میلاویږي راځي ښا پر تیرے میش کے امیش نہ ہو اس رغرے دے خٹ ڈاکٹران خٹ ڈپٹی کہیں سامان میں روی کی پدب کی عرش ہے غریب سڑی تو سہولت شتا دا زرمان بگے غریب ز نہ مانو مم زکے زمال واد نشتے نما دا کار سوک نشتے ما تے بغیر سمے روی سٹے مناشم ما تے بغیر سے سہولت تے برتاو خلے ڈاکٹران کم سٹاپ چے دے بالکل نمبر 1 لیڈیزم او ڈاکٹران کله بره او بره چت کی دے کنا نی پکم وخت کی سامان نوی کنا داغه بیا سونه پیسې ساسونه لګی بار بل چر ته پته نی کی زګه جلدی خه خلک شته لګه وزردار ز چې په خپل زمان و نی شه ز دې سیستم شنه لکان مرګری پکې لګی یو ته وم بل ته وم بل ته وم یاره سبا مې ډېرې سپرز دا وز وزم پیسې نشته سوک سره کی سوک سره کی لګی ډېرې ا جمع کوم چې کله دا واش پیسې پوره شي ډېرې زرا شم چې پوره نه ز بیا ناراضم او چې دلته سګی د ډاکټر دلا سماته میرا ویږي خط خوشحال ہم نے ڈاکٹر رانو ہی نہیں ٹیم کا نمبر میں نہیں اوبر سوک نہیں اماں تو رات لے شی راجا دا ډېر د خوشاله خبره ده بني مشوره شمه مې کار کیږي خجی خا ها چور وټه کوم دې هم مې کار کیږي خو شری دا پاره لکه بهترین زګي دې په خبر ته تلم دا غینه واپس راغلم واش مې پرې خو دی دې یقین وکاو ما چې په واه واش ټیم پوره شي کنه او جی دا تکلیف سي زما سترګو نه وږي دي سامي باندې ګرماتيږي قر راځي پرفیشنل مو وږي دي در زیدې نه شمو پړځي ګما لکه انسان نه طبیعي انسان نه ښکارېږي ټول دنیا نه ته خړه وي چې کله دلته راشم دا ماشین نه ته ولېږي او ګنټه به وچېږي زه یم چې او دا انسان دی زه بیا ښه شم دونه تکلیف لکه چې ډاکټر راول زه نه پېژنم چې دا اوس ته بیا زه ډېر برابر شم به وځي صفای وشي الله راته روغ صحت درکا او سامان خو شو ګڼه ده که نه ګڼه ده شپه ورځ شریږي هسپتال دا
نو دا به سو پورا کولای شي ته وای دا به د ګورنمنت فرض دی دا به هغه پورا کوي مونږه خراج ته سن به کوسو نه منیجمنت دی هسپتال فرست ټایم د هسپتال د ویزه دمو او مریض فرست ټایم وای جرا زمونږه ډیر خیال ساتل کیږي دا ډیر خوشاله خبره ده د منیجمنت د وجنه ادارې کمزوري کیږي هم او مضبوطی کی هم نو زو سلام به کوم د دې جګن چې سونه منیجمنت دی دا ټول غریب ولس راځي هغه ولس راځي چې په کور کې د رزق درک نه لګي هغه دلته راځي او داسې ټریټ کیږي لکه وی آی پی نو کریډیټ ګوز ټو منیجمنت ډیر زیات خوشاله شوم او دغه ان شاء الله نور جګم زموږ مطالبات دي د ګورنمنت هغه مو سره پیش کوو زموږ سره اوسه بجن در ته وای اپریشن دیو شو الحمدلله سہولیات سدی ہسپتال برګی سوی الحمدلله سہولیات خدل دم زیات دی چې د مریض لکه ضرور نه زیات مینا محبت ور کوي او علاج ډیر خدای دلته او زرا غل ماته لکه س تکلیف نه دی محسوس شوی د سیم لکه په خپل کور په بیټ کې پروت یم صحیح او الله دې دې ټول تاونه جنتونه ور کوي امين او چې دا کم سٹاپ دی نو زموږ ډېر زیات شکر گزار یم چې یار موږ تاسو ته تکلیف نه د شپې شته نه د ورځې شته خدای ته د جګړه پتو لګي چې راستا مسله د اپریشن دا ته بهر معلومات کړو چې را اپریشن باندې سونه خرچه راځي او دل درې سونه پیسې لګي دي زمو خو جز ته مرګر ته تلې مو شپې لا ال ته په ما تکلیف را ما ته غا ډاکټر وی چې یار مار به 30000 روپۍ راکې ها دا یو ګټه باندې کوم 30000 روپۍ ا نو زه راشکې ډرم تکلیف را ته او پیسې را سره نوې کور تر لم بیا لړم بټخیلی بازار ها هسپتال ته جی نن تر ته ارشد نواز وی چیر تاسو نو شریف هسپتال ته لړ شي ها ان تاسو تاسو لکه مطمئن علاج شي او لکه دا تکلیف پدې ختم شي ها او چې دل تر لم ان شاء الله قشان وو چې څنګه ډاکټر صاحب راته ویل تروزه سوي د دې فیسیلیټیز بارے کې تاسو راغلي دا علاج ته ضرور اپریشن شو دې حق لسوي زه په پست ټایم د هسپتال نه زیات لکه متاثر شوم چې کله زه هرمای هسپتال ته تلم نو یو ډیر خاص هسپتال ډیر خو جزو دا غین را وتم نو ما تقریبا 70000 روپۍ زمانه پاتې شوی وي په پست ټایم چې زه دلته رانه نه وتم نو کم چې منیجمنت والا غول چې څنګه ورلم نو مالې صرف چې ټرا کو دمانه 10 روپۍ واغست صحیح بیا چې کم ټیسټونه دی بدی کې پراته دی تقریبا اپ بټخیل کې نه کیږي ډېر ګران ګران ټیسټونه دي او دلته مکمل زما پریو شو مکمل دغه د پریشانې موږ ته 30000 روپۍ ویلې وی دلته مکمل پریو شو او سره کا د سټاپ پوری ډاکټران ډېر مینه محبت زو ډېر زیات دونه متصر ډېر زیات صحیح لکه سټاپ هسپتال صفائی د دوه ډېر زیات ارس برابر دي ماشاءالله ډېر زیات ما څنګه هي صحت ښه دي دغه علاج دي څنګه روان دي علاج خو ښه روان دی خو الله پاک را دل نه دی شوی خیال دې دلته خلک ساتي چې راشي د دې ځګي ډاکټران انشاءالله انشاءالله اوس په دې ځای لرونه په شان شي هم زما دوه درې میاشتې اوس ټول پیژنې ما ټول پیژنې خیال دې ساتي څه تکلیف مشکلات خو ته دلته نشته دی نشته نشته خوشاله مطمئنه د خپل علاج ده الله دې روغ صحت درک امين او دعاګانې کو ټول امت ته لپاره خاصه دعاګانې الله قبلای مسلمان ته جنت امين او الله دې تعالی روغ صحت درک در خیر الله دې روغ کا الله دې روغ ضرور دار ته وای سسر بیمار دی او جی خو علاج څنګه روان دی دلته علاج خو شکر دی دلته کی صحیح روان دی په سعودي عرب کې سر لګوته به تمیزي شی و سپارو والا ها دلته کې ورته وی چې دی ولې غو سپارو و نه یورپ بسې ها یورپ بسې ان په کراچۍ کې لکه ګورده چنج کې خو لکه زمو سره ونه لګی دا ها و دلته کې پینډه کې مون خبره کړی دا په هغه زمو چار ناراضي یو درخواست وزیر اعلی ل ور کړی دی یو مراد سید الله او زمو سره لاس امداد نه لري د دې ګورده بدلول کم پینډه کې جتا سویل په دې باندې خرچه سو ناراضي سو نه توي دا ډاکټر زمو نه غواړي 15 لک او 20000 روپۍ ها او زمو کې سچار ناراضي خاصو چې لګدا پیسې ته مونږ تراکې نو ګوردا او سره د ترانسپلانټ دا تاسو نو لګدا وایانه د هسپتال خرچه بیا تکه ها
هغه خرچه بیل ده هغه بیل ده نو بده زمون سچار ناراضی نو ده هسپتال بار کې سوي کم جه سنگوټه کې دی نو شریف هسپتال دا خو خد باب چې هغه باندې سخت ته جمنګ به درې ورځې ګراس صرف د گاډي خرچه را بسی راځي نور سپایسي مې سي زمګل تنه لګي ډایلاسیس لږ کم سامان وغیر راخلې نه هغه نشته به دی هسپتال کې سرکاري لکه ای ټو زی تاسو دل دغه فری مې لوي هغه فری مې صرف د گاډي خرچه درا پسی جی کابل دردیال خدا دې ایرور خبرې تاسو ووري دې دې ایرور په شانتي زرو نه خلق صرف دغه یو څه انتظار کې خدایا کم هغه رحم به وستا چې دغه 35 لاکھ یا 40 لاکھ روپے مونږ ته ملو شي د خپل بچی یا د خپل رور یا د خپل خاون ګرده بدل کو او هغه مونږ ته ژوندې پاتې شي شکریا د دې هسپتال والا ادا کوم چې هر سیز دنده دوه تفریده خدا هغه کسانو خیال به سوک ساتي دا زمونږه انساني دا زمونږه حق دی چې کم دا ګردو دا بیماران دی دې ته ګورنمنټ لکه سنجیده شي اوس دا غریب تلی دی مسافرې لا پردیس لا چیرې د خپلو بچو مستقبل ختم نو دا غریب به 35-40 لاکھ روپۍ د کم تر پر اوړي کمه ذریعہ ده څنګه چې د ګورن دلته په دې هاسپیټل کې ډایلاسیس وغیرہ فری دی نو ګورنمنټ له هم درخواست دی ساسو د موټر ویز نه ساسو د غټ غټ پروجیکټس نه ساسو د سی پیک نه ساسو د هر غټ پروجیکټ نه ماته د خپل غریب زندگی ډیره ضروری ده الله در رضا لپاره دغه سیز لږ سنجیده واخلئ کم دا ترانسپلانټ چې دی او کم چې په دې باندې دا خرچې راځي 35-40 لاکھ روپۍ دا زمونږه حق ته چې تاسو یې مونږ ته راکړئ نو مهرباني وکړئ دا سیریس واخلئ دا رور جنن ولاړئ د خپل رور د زندګۍ سوال کوي داسې په زرونو خلک په لکونو خلک هغه هم دغه دعاګان کوي چې خدای کما مسیحا راشي سو په مونږ مهربانه شي او 35-40 لاکھ روپۍ مونږ ته ملاو شي زمونږ د بچي یا د رور یا د خاوند زندګي بچي تاسو هاسپټل نه ډېر خلک ډېر مریضان او ماته ویچاره ماشاءالله ډېر ښه سرویسز مونږ دراګي په بیچ کې ودی ګیپ راغلی چې مونږ ته بخل کوي چې را کم پیسې چې کم د ډایلاسیس لپاره کم سامان لګي نو هغه مونږ بهر د میډیکل سٹور نه اخلو غواړم چې باغې باندې لګرو شنه یو اچو دا هاسپټل بیسیکلی اول پنجاب هاسپټل ټرست جوړ کو او انیشلی هغه چلو په منځ کې بیا چې کم دی نو هغه خپل فاندینګ سٹاپ کو او کی پی ګورنمنت ته راولې غو نو په منځ کې لګ ګیپ راغی ها چې باغې کې زمون سره ہاسپٹل کی سب بجٹ سب فنڈ اویلیبل ہوگا ختم شنو دغه گیپ راغې نو خلق وبیا د بهر نه غار سره استل خجی بیا کی پی گورنمنٹ سره زمون کرسپونڈنس شروع شو وزیر اعلی صاحب هم پکې زمون سواد نه راغې هغه پکې خپل مد خپل کوشش شروع نو بجٹ مون ته سینکشن شو وس زمون سره تقریبا هر شی زمون سره اویلیبل دی کم ډیر کم تر شیزونه میچ به زمون سره نه نو هر شی زمون سره اویلیبل دی ټول میډیسنز کا قیمتي اینٹی بایوٹک دی ټول موجود دی او جی جی سر دا بل مولی دل ماسا سو ویزیٹو مکو ڈائلاسس کم مشینز چی دی آغا مو کتلا ماشاءاللہ پیشنٹ نمو خبریم واو ری دی آغا ملگر وام ری دی خوشحال ہو دا آغا فیڈبیک دارا تو چی کم مشینان ساو سر دی تعداد آئی گیس 14 دے گا نا کم چی مو کتل نو تاسو سو آئی کل دا تعداد زمون دا دی مشینانو سیوا شن دینا سب فیسیلیٹیز کم چی دل دا بیماران دی آغا دا سب فیسیلیٹیز ملاوی دیش زمون سر چی کم دے زمون ڈائلاسس 24/7 فنکشنلی پدی کی چی کم دے نو دا بندی گی نا دا ورځی مونږ کم دینو تقریبا 70 ڈائلیسس پر ډے مونږ کو دا ترو اور چې کم دینو ون ڈمیش دا سٹارټ صحیح دا ڈائلیسس کیږي زموږ سره کوټینګ مشینز اویلیبل دي نو زبا دا ریکوست فرام گورنمنٹ تا مونږ خپل افیشلی ڈیمانډ زوم کړی دی لګي او خپل ایڈمنسٹریټیولی تاسو پترو باندې هم کا تاسو چې کم دینو دسی سر ڈونیشن سکول شي بل سر کې ایکسترا مشینز مونږ ته پرووایډ شي دا گورنمنٹ دا طرفه یا دا ڈونرز دا طرفه دا هر چا دا طرفه نو پیشنٹس پچ کم دینو نور فیسیلیټیټ شي کا وس مونږ 70 پیشنٹ کو پر ډے چې کم دینو چې سومره زموږ سر مشین سیوا شونو امر به مونږ ډیر زیات پیشنٹس فیسیلیټیټ کو خج گورنمنٹ خدا دا غو ریسپانسیبিলিটি دی آی هوپ چې دا اور یې مو په دې باندې کار مو کی کم دسی ڈونرز وی مخیر حضرات وی او زه مدا یو صدقه جاریه د کسو سر سوک ډونیشن کې د هاسپټل سر ست طریقه کار دی سر کانټیکټ به هغه څنګه کوي ترو ایم ایس سیب هم چې موږ سره کانټیکټ کولای شي تاسو په روم کولای شي څوک ماشینان موږ ته اویلیبل کی نو تاسو صدقه جاریه ده جی نو
ثواب دے دا اوور سی پیشنٹ سے سمرا د پدی بدغه من دا اوور ڈائیلیسس کی واش کی دی بلڈ دا نو هغه دوا کی او دوا چ کم دی نو ډیر مننه ډاکټر صاحب ډیر شکریہ ادا کو او ډیر زیات امپریس شو ساسو کار کر دګه نه ساسو د منیجمنٹ نه گورنمنٹ پاکستان گورنمنٹ اپ کی پک ات د زړه د خاص کوم خاص کر خپل وزیر اعلی صاحب ته د زړه نه اپیل کوم د دی وجنا چې کم دا ساسو علاقہ دا سواد ته او زورالو ډیر زیات خوشاله شوم دا هاسپټل دا منیجمنٹ مو کتو بیا د مریضانو فیډ بیک آی ګیس فرست ټایم چې موږ یو هسپتال ته وزټ وکړو ول د کی 100 بټ 100 پازیټیو ریسپانس ملایوي کی د پیشنټ نه خامخا غټ هسپتال وی بازنې کوتاهانی پکې خو موږ پکې یوم نوٹ نه کړه نو دا زوی مدد دوغه کامیابی دا گورنمنٹ پاکستان په کار دی چې کوم مشینان ما یاد کړه دغه ډیر زیات اهم دی ضروری دی د 14 پزې دا 30 شي نو کم از کم دا کم مریضان جب ویٹ کا یا انتظار کا چا نمبر لگ لیٹ رازی هغه بل لگ زر کی وقتی ما دو رپورٹس مو کتل چی ایوریج کم منتھلی دو کین 1500 to 1600 ایوریج مریضان دو گوری نو ک چر تا گورنمنٹ سائیڈ نہ دا مشینان دو تا سیوا شی نو ان شاء اللہ دا کار خیر و مخکیم لاڑ سی دا گردو ما مخکیم ویلی تقریبا 2 crore دا پاکستان کی دا گردو بیماران دی نو دا دا زمونگا حق تے بنیادی حق تے دغه شان تاسو کتل چې د ګردوی چې کله بدلی هم نو باغې باندې کاس ډیر زیات لري چې د عام غریب کس د وسنوي نو زونګه اپیل دی د زړه نه چې دا اداره ډیره ښه روانه ده مریضان ډیر زیات خوشحاله دي دلته د منیجمنټ نه پکار دی ګورنمنټ او پاکستان له چې داسې ادارې سپورټ کې مضبوط کی هم دا به زونګ د غریب ولس خدمت کوي بلدر خان الله ورکه اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ